اغه نور ما شومان دی را نه واسطه د موټر کې راي راسره نه هغه می په کور کې پرې کو دی دی ډیر می یاد شوی دی ډیر خپه مور پسې سبب د پیسو باندې پسو کوم بیا می را وره نه ڈاکٹر صاحب پیسی نشتا بیماری چیری طبیعت کمی روڑ پیسی کم دی اور جانے پیسے پاتے شوی دوا پیسے پا میدر کروے خو ما سر دوا پیسے نشتا اور جانے دوی راکا چی ار وقت پیسے ہو شوی دوی بدر کن جو را خامن میں سخ نا جوڑا دے زا پیسے دا کم زین نا روڑا زا سو کم چی خوان دے مریض دے چی ار وقت دی پیسے روڑی دوی بدر کن غلطه خبره مو کو او د خلکو د مجبورۍ نه غلطه فایده مو چته وه لا دا دې خالد مونږ دې کې خوشي شي نشته مونږ څه وخورو روژه نه ته کېنه څنګه ډوډۍ راوړې خورجا انت مو کې شو هغه لالا ډوډۍ راوړې دې کې ډوډۍ نشته هغه دې مور راغله مال ڈوڑے رہا
بچی ما سستا د پلار دوا پیسې نشته ډوډۍ چرته نه راوړم. مور منگم زو ڈاکٹر صاحب زما دا بچی پورا سخت نارو بدا مہربانی ہو گئی کی نہیں جانی تشویش مکوا زور تا دوا لیکن لمر واخلی خبشی دا دوا ورته واخلی ډاکټر صاحب دا یو نسخه ما سره شته د ماشومانو پلار بیمار دی دا نشم اغوستی نو دا به څنګه معلومه خدای لاسه کې چې ما سره ماشومانو د ډوډۍ پیسې هم نشته خور جانې دا ماشومان ټول ستا خپل دي او وروره دا زما بچی دي خور جانې ته خوش قسمت یې چې اولاد خو لرې زه د دنیا ټول نعمتونه لرم اولاد نه لرم ډاکټر صاحب دا خو د خدای کار دی چاته اولاد ورکي چاته دولت ورکي خور جانې پیسې نه لري دا دوا واخله ورځ درې قاشقې ورکه سهار غرمه ماښام انشاءالله ښه به شي خور جانې یو خبره درته کوم خفه کېږي خو نه وروره وایه څه خبره ده زه به پې تعلیم وکړم چې څونه پیسې ته غواړې زه به تاله درکړم غلط خبر بند کا دا څنګه انسان چې د خلکو له مجبورۍ نه ناجایزه فائده اوچته Thank you.
سره دوارم سميره سميره مالا داوارا راگا نقصة دي نقصة نشتا خول من مريزا دا سبی شوی مروا خلی کور کی دا راگا بیسی وینی سی غل دی واري ابو زغلي دي بوينه ده لا ورقه هو المريض ده تاسو اوزه بیا دې کوم ماشوم مریض دی نو بیا چی شي د پاره راغلی ستا زما بچی په کار دی کنه ستا بچی نشته کنه زه به تعالی خپل یو بچی درکم خدا غي بدل کې ماما نه ډېر پیسې راکې ډېر پیسې راکې او ولینا چې څومره پیسې ته ستا ضرورت دی زه به تعالی درکم کتری ورن بیالی گینو خدایا پجمل دا باندی پی بل بل دشر ورنا سلبائی سنگا اون دردی گینو چخ پل اولاد پجمل دل چانا چانا جدا شنا دخپل خورا قاتل خپل رور شنو ددا سرورا بسنگ خورا کخور صفت کبینا سینو مجبور مورا ورتا دا غم غم کبی ویرونا خدایا قدرت ند قربان شمنو پچا اختر کی او پچا را را
سي غم لانه بسرد وشفقانك ورقم مريضه اولاد به دوا ولا بچي تا په بازار کې دمنه ولي والي او تا ته خلکو غل ولي ویل لانه مريضه دغه مرزه ته پاره مول سره ټولو ډوډ خبر کول خو نه مريضه وا موږ سره پیسې نه وي ما دغه مرزه ته پاره دوا وتخته والا بچي دا دنیا ډیره زیاته ظالمه ده او چې په خپل ظالم نشي نو څوک په چا رحم نه کوي هغه څنګه زه به تا ته د ژوند سړک وښیم چې ته به دا ژوند څنګه تېرې زوی جانا درس وایا ها ڈاکٹر سے بچیا ڈاکٹر مو آیا پلار ہوا یا پلار ہا پلار بچیا درس وایا کہ خدے وغختہ دخل کو دحال مال زندگی محافظ بتے خ بچیا ہا پلار گلالی بچے نن بعد بت دی مکتب کی سبق پہ موری بچے نن پس بت خ محنت سر دی مکتب کی سبق پہ رازارچ مکتب کی دی داخلہ دا واخلا دا سيدي دیتا بم وي بم دا خطرناک شي دي نه نه بچي دا خو ډير ښه شي دي او په دې باندې خلک ظالمان خدمت او هغه ظالمان چې کوم تاله ډوډۍ نه درکوله ډوډۍ هغه ظالمان چې کوم ظالمان تاله پیسې نه درکولي ته به اوس هغې نه په خپل انتقام اخلي او هغې نه به په زور پیسې اخلي په زور نراد آبم نن پس دخل کنه پسور پیسی اخدم پسور نو پلار جانا خکار دیرا تا خیا نن ما خام دا بار مزنه یو پاچی رازی زبا تالی و باکس در کوم دا باکس باگی لور که او پیسی با تیو اخلی داستا اول کار دی فکر مکو پلار جانا چه تا سوائی هم آغسی با کیگی یار ازا
سلام پلار جانا. وعليكم السلام بچي. زنن ډیر خوشاله يم. زما ټول ارمانونه پوره شو. ته محافظ جوړ شوي. پلار جانا، د ما مبارزه د هغه کسانو په ضد ترور کوي او مخدره توکي خرڅوي. ستاسو دعا ته حاجت لرم. زه زویا، خدای دې کامیاب کړه. سزا ما په سترګو کې چلی اوښکې وچې شوي دي. یو رود رانه رک شو او بل د پلار د بیمارۍ دپاره ما خرڅ کړو. داسې لګي چې ما خپل زړه چاله ورکړو، خالي وجود مې پاتې دی. مور جانې، له تلفن دې هېڅ کمی نشته. که خیر وي، ډېر ژر به موږ ته دواړو نه میلاو شي. ښه ده، ناوخته کېږي. د پوهنتون ته ځو. د الله په امان. نن په دې مال سره سره زه پیسې مړو پیسې. هلکانو، ځانونه تیار کړئ. وخت یم پوره شو، تر اوسه پورې دا سړی رانه کړ. تا وګوره، دوه دقیقې مخکې خپل د وخت نه رسېدلی یم.
بابي. چو سیګریټ هې دوانه وسکلې سمره خوان بکړې جی سمارا غاډې له خراب شې دې ما یې پتا سره سره مصری خانې ته رسولو تاسو ډېر تشکر وی مصری خانه سکه کور ته به ورسوم خو یو ځل راته خانده سبا کواس کې دا چټیا نه دي شیرینی مینا برا سره کې زجزو مخ کې شه زجزو بیا زمالاس زجزو بیا زمالاس بیا زمالاس وينيسا قلدي تخدي يا بارم هدي ظالمان نبشكا دي ما دري جي ما سر مينة وكا يا دينا سمينة غواري مينة بادر تزوخهم جي مينة ستواهي بیغلا جنائی، آپ دی دشتا کسا کبھی؟ موٹر میں خراب شوئے دے پا موٹر دے سے شوئے دی؟ بن شوئے دے چالانی گینا چیر دے دے موٹر دے؟ آو ہے رازا چی زو موٹر دے جوڑ شو واشا سلپ ہوا ستا سو ڈیرہ ڈیرہ میرا بانی
زچنا وقت شو
سره مرمیم ختم شوی سنای مجاهد او مال دواړه غوزام ته ورسوه غفارم ځان سره کړه زه په شو پولیس تاسو کوشي ودرو ځم موټر مخینه ملور شو ده وخت پوری چې د افغانستان په خاورې کې زما په شان پولیس افسر ژوندې وي نو هر وخت به تا په شان ظالمانو په لار زه ولاړ یم زما په مخ کې غټ غټ غرونه نشو درته نو ته بیا لاسته شئ یو پولیس افسر دا خو به اوس معلومیږي قانون منگولو تسپارم بچه سفر دی بخیر او آقا جانم بچه تا خفا خفا غوندی خکاری آقا جانم تاس چکم کاروبار کوای آقا زمانه دی خواه ولی اوخه کاروبار نکوای تاس چکم کاروبار کوای په دې کاروبار کې دار افغان مینه تویږي او د دې کاروبار له وجې د افغانستان لمنه د سر اور نه ډکه ده غلی شه ما ته درس مه راکوه ما ته پیسه پکار ده زما د چا په وینو څه دا ته څه وایه آغا جانه ټول مسلمانان خپلو کې سره ورونه دي پښتون دی که پارسیوان دی ټول یوه وینه ده تاسو ولې خپله وینه نه پیژنئ ما درته وویل چې ما ته فضول خبرې مه کوه دا نن چې ته په بنګلو کې ناست یې او په بانول کې دې تعلیم وکړو دا هر څه د پیسې د وجې دي آغا جانه د هر افغان په توشي وینه باندې ما ته د بهرې دنیا روښانه ژوند نه دی پکار او ما ته د خارج ملکونو د جنت نه خپل خړ افغانستان غوره دی خېټه د ډوډۍ نه ډکه ده او جیب د پیسو نه نو ځکه داسې خبره کې چې نه هر وې نو بیا به مې درته ویلي وو چې دا سیره څو پخېږي ډېر افغانان شته چې په نهره خېټه خپل د خړ افغان ترانې وایي بچې نور دې ماما خراب نه کړي دکتر صاحب چی زده؟ او کور کی نشتا؟ تا فرازی که نی؟ قبلش دابی تا دو تکیه نیرم که تو بتا سو چیم رو بندو خیلی زویا دا د ډاکټر صاحب کور ده هغه زما ډېر نږدې دوست دی بابا جان زه ډېر ستړی شوی زه لږ ارام زویا دا د ده خپل کور ده زه ارام وکړه بچه دا غل نه دی زما زوی دی دلاور پلاره د ما په کوټه کې دا شری څوک ده کاکا دی جاشه دا می لور ده زویا دا زما دوست دی ډاکټر امجد دوی په چکر راغلی پلاره دوی خو ما کوټه ونیوله زه چیرته لاړ شم زویا ته زما کوټه ته لاړ شه وراره جانا ما پلار دی بیرون زور لږ څه کار لرو تاسو هم ځئ کنه عجب
میلمه راځي د کور خاوند کور باسي زما نوم دلاور ده د تا نوم څه ده ولې راته وایم چې زما نوم سلمه ده ښه شوروره چې دلته راغې دا خو خپل وراره لیدو او دا راته وایا چې وریره مې څه شو وراره یې بازار ته لیدا بچیا تعلیم یې مکمل کړو که نه او کاکا جان السلام علیکم نظر راځه مې بچیا راځه کې نه نه زه زم وروسته راځم نظر راځه کې نه دې سره معرفي شه دا زما زوی فاروق او دا زما مشرور ملک مرزا خان چې زما په کاروبار کې ما سره شریک دی تاسو دواړو ته سلام وعلیکم السلام لالا دا زما د کاروبار خیله سمیر دی ډېر ښه ډېر ښه آغا جانه تاسو خپل د کاروبار خبرې کوئ زه ځم چې یو مشاعره لرم خدای په امان لالا ما خویل فاروق د تعلیم نه پس زما کاروبار مخ یوسی خو ده خو راته شعر و شاعري شروع کړه خو زه زما بل رشته سمیر چې زما په ټول کاروبار جوړ دی ډیر مننه ستاسو تعریف زما نوم ګلاله دی زه په پوهنتون کې سبق وایم خو زما ګران افغانستان سره ډیره مینه ده دا خو ډیره ښه خبره ده زما او ستا خیالات سره یو شی دي ستاسو وینا په ما ډیره خوږه لګېږي نو بیا خلک زما ډیر خوښیږي کوم چې وطن سره مینه لري تاسو یو ګیلاس چای وڅښئ مننه په ما نه وخت کېږي اوس تو خمه د پلار جان په خپل باندې بار تر وستلې کني تاسو سره خبرې کولم ناروا دي ولی په هغه ورځ راځه غل غل وی بیا دي دي غل خوې څه دی ویل زه غلی ما څه مې غلا کړی دي پړم بي نظر دې رانه زړه پټ کو او ته وی چې زه غل نه يم دا څه وای دې رښتیا ها تاسو څه وکړل مقصد دې څه دی واره د افغانستان په هر یو ګوت کې تباہی او انفجارات هم مکوا او بشي د پیسو نه علاوه د بارودو هم ضرورت دی یو افغان د بل افغان د وینو تیږي شي خو واره وسله او بارود چې سونه دې په کاری زه تاسو ته آماده کولای شم نو بیا غم مکوا خو دا هر څه به کوي څوک ما خلاص سمیر دیرخه
علیکم مور جانه. علیکم سلام. ډیر دنا وخت کو مور په پنتون کې مشاعره وا دکان وخت شو ډیر نا وخت کوم وخت ډیر خراب دی زما دومره اعتبار نو چې ته ما سره دومره ملي کې ملي کې انسان څو شونی په دنیا په کاروبار کې ملي او داسې سیز دی چې انساني بې سوچ ستا خبره خو صحیح ده خو ستا پلار به دا خبره ومني او که نه که هغې نه مني نو پروا نشته موږ دواړه خو منو که نه زه او ته به په پټه واده وکړو ځکه چې ستا پلار دا خبره نه مني زه په دې پوهېږم چې څنګه ستا خو داسې ضرور شو چې ما هیڅ فکر هم نه کولم دا به زموږ قسمت کې و خوش قسمته ده هغه انسان چې ډېر زر خپله مینه سي لګي په هغه خوش قسمته خلکو کې موږ هم شامل یو زه خدای نه سوال کوم چې زموږ ټول عمر په خوشحالۍ تیر شي
زرگی زمان هر نظر اجل اجل ستا هر یو انداز بدل تولے غزل غزل لگی پزرگی زمان هر نظر اجل اجل ستا یمستا قلبی مرحبا یا قلبی ستا یمستا قلبی مرحبا یا قلبی حسنوح کلا قلبی مرحبا یا قلبی حسنوح کلا قلبی مرحبا یا قلبی قلبی بیا قلبی مرحبا یا قلبی کاری زمان کو رستا لائق یمان تی شاعری زمان تی دلداری زمان تی فنکاری زمان کو رستا لائق یمان تی شاعری زمان ستایم ستا قلبی مرحبا یا قلبی یمستا قلبی مرحبا یا قلبی سارشم لتا قلبی مرحبا یا قلبی سارشم لتا قلبی مرحبا یا قلبی قلبی ویا قلبی مرحبا یا قلبی ما سوچ نشو کولای چې داسې به کېږي سمیر به زه د مرګ اوبه اوده کړم اوده کړم صبر لالا صبر د جوش نه نه د هوش نه کار واخلې د هوش نه زه به تا ژوندی پرېنم زه ستا احترام لرم خو ته په دې توفانچه ما مه هېروه ما هر وخت د اور لمبو سره لوبې کړي دیر از کار خبر ده اوگر جابرانا تیو دفت که نه دلک سراون ده فراک ده فراک کم زیاده راغلی اے مینځي چې ده فوکی تاسو دلته فکوي اے لګه مینا خورا سره وکم ساحلا خدا سوگو ما تا معلوم نده چی فوگو
هر څوک چې و خو بیا به ستا مخته نه راځي. راځه چې ځو. ګرانو دوستانو، تاسو ما یو ضروري خبرې دپاره راټول کړی یاستئ، تر څو چې خپلې خبرې سره شریکې کړو چې مسله د دې قراره ده. څو کسه ترورستان او ویره اچوونکي پلان لري، غواړي چې تخریبي عمل سرته ورسوي او امنیتي وضع خرابه کړي. دې دپاره چې مونږ مخنیوی کړی وي، نو امنیتي تدابیر ونیسو. محترم عامر صاحب، څنګه کولی شو په دې هکله باندې ښه تدابیر ونیسو؟ تاسو فکر مه کوئ، ما سره پوره سندونه موجود دي، تاسو کولی شئ چې وګورئ. وظیفې د سرته رسولو لپاره د ستاسو له منځ نه یو تن پیاوړی او اپراتیفي کارمن ته دا وظیفه سپارم چې هغه دلاور خان دی. عامر صاحب، ته فکر مه کوه، زه به دا وظیفه د سر په بدل کې سرته رسوم. ستا ښکلی موسم ده که نه؟ ستا نه ښکلی نه دی. دا موسم د ستا په شان ښکلا لري، ځکه په ما ښه لګېږي. ته رښتیا وایې؟ ستا مینه لیونیما نشه آزاده
کیمرامین او ډایریکټر ظاهر خان ارمانی. عشق ذات باد کم عشق زر سواد کم دونه فرا خواله شي تخي خوازه حرکت کوي وخه جمو درته جانی جوبلا خونه شوی خبر دې تکرار وکړ یو ځل بیا راته ووایه چې زویا موري زه ستا هماغه زوی یم ستا ورک شوی سمیر سمیر زما زوی سمیر ته سمیر یې هو موري زه ستا سمیر یم موري زه خو تاسو پسې ډېره وګرځېدم خو تاسې مې پیدا نه کړئ موري ستا دتلو نه پس ستا وړه خور مړه شوه ستا پلار علاج دپاره دلاور ما په ډاکټر خرڅ کو خو بیا هم ستا پلار بچ نه شو
او زما ګلالۍ خور هغه اوس لویه ده، درس وایي په پوهنتون کې. مورې زه هغه ګورم، ما هغې ته ورولم، ما هغې ته ورولم. مورې راځه راځه چې بودې زه. جانی سستا ورور سمیر ما زه تاسی آواز نه پریدم، زه تاسی ځان سره د خپل کور ته بوزم. نه خپل کور ته. خپل کور ته او خور جانی خپل کور خو دا بنگلا دا موټل. نور خبرې به وروسته کوو، راځئ چې ځو. راشه مور جانې. مورې ګلالۍ څه شوه؟ نازیه و نازیه ولې؟ راځه مورې راځه، دا دې انګور ده. نازیه دا مې مور ده چې ستا خواښې کېږي. خور مې لالې منزل کې ده، زه د دې نه ډېر ورکوټه ورک شوی وم. زه نن ډېر خوشحاله یم ځکه چې خپل خور ور سره یو ځای شوم. چې څنګه ستا مور وګورې، داسې زما مور وګورې. شکر دې خدایا ما ته خپل زوی انګور میلاو شو. خو په دې خبره به دې لا بل بچی به مې چاخته یې. دلاوره ته په دې دومره ښکلي ځای کې خفه ناست یې، خیر خو دی که نه؟ ما ته وظیفه راکړل شوې چې د وطن دښمنان له بینه ویسم. دعا کوم چې په خپل عملیات کې کامیاب شم. خدای دې وکړي چې ته په خپل میشن کې کامیاب شې. آمین. اوس ته په خندا شه کنه. نه چې زو دا څومره وخت دې تیر که او مارکیټ کې د څه وخت څه بلې ته هیڅ فکر مه کوه، ستا کار به وشي. د خدای په امان. چرته ځې؟ دفتر ته ځم، لږ کار مې دی. ښه بیا بس زر راشه. سمه ده زه زر راځم. سمیرا دا څه دی؟ دا خو بم دی، په دې ته څه کې؟ خدا ته چیرته وړې؟ نازیه دا خو زما کاروبار دی. سمیرا دا ستا کاروبار دی، ته خلک وژنې. ما خو چیرې دا سوچ هم نشو کولې چې ته به دا کې. هو هو دا بمونه الوزول، د خلکو وژل د څه لپاره؟ صرف د پیسو لپاره. خو زما دا مرداري پیسې نه دي پکار، نه دي پکار، نه دي پکار. د پیسو لپاره مور مې خیرات غونډو، چا ورته خیرات ورنکړ؟ خور مې مریضه وه، د دې پیسو له وجه پلار مې په شپخانه کې مړ شو، او زه د دې خلکو نه انتقام اخلم. او دا کاروبار ستا پلار او ستا تره راباندې کوي، ته خبر یو که نه؟ سمیرا داسې که هر سړی د غریبۍ د وجې د خلکو وینې څکل شروع کړي، دې دنیا نه به زودخ جوړ شي. تا سره څو کسانو ظلم کړی، خو ته خو د بې ګناو سره هم ظلم کړې. اوس هم وخت ده سمیرا، پرېږده دا ور سره دا لوبې. زه دا نه غواړم چې زموږ راتلونکي ماشوم دی د جرمونو په دنیا کې سترګې وغړوي. څه زموږ راتلونکي اولاد؟ هو سمیرا ته پلار او زه مور جوړېدو والی یم.
زه تا سره دا وعده کوم چې په دې بده لاره به په خپل ژوند نظم، خو خیال کوه چې د دې خبرې نه زما مور او خور خبر نه شي. زه ستا لپاره او د خپل اولاد په خاطر خواري او مزدوري به کوم او تاسې به خوشحاله ساتم. شو خو انفجارات نه شو زه سمیر نه معلومات کوم بیا تاسو زنګ وهم زرشا هغه نه پوښتنه مکړه پوښتنه زما نه وکړه سمیر اوس کار نه کوي کار نه کوم اخر ولی زه پی خبر یم زه پوښوم دا ورته ستانه زمې لوروي نو څوک نو هر څه چې کیږي
سمیر له اوس زمونږ کار کول پکار دي. که کار نه کوي ژوندی به رانه نه ګرځي. وظیفه ته ځم. بغیر چای وځي؟ چای نه خورم. ناوخته کیږي؟ نه ناوخته کیږي، زه دلته چیرم. د نن نه بعد به هره ورځ تا د لاس چای خورم. څه مطلب؟ زه پوه نه شوم. مطلب دا ده چې پلار جان مې د کاکا جان سره خبرې کړي چې ډېر زر به د ما وې تا واده وشي. ډېر بې شوې. ولې د ما وې تا په واده باندې خوشحاله نه یې؟ نه دا خبره نه ده، خو ما نه شرم. ښه ګرانې، اوس زه وظیفې ته ځم، بیا به وروسته خبرې کوو. رندارې خپلې کوټې ته بوګه. نازیه، څه پیسې مې چې درلودې هغه ټولې ختمې شوې، خو زه ګرځم او ځان ته کار ګورم. په کور کې مرسه ختم شوې. ته فکر مه کوه، خدای مهربانه دی. سلام صاحب، ستړي مشي. سلام صاحب، ستړي مشي. ستړي مشي، ستړي مشي، ستړي مشي. ښه یاستئ؟ څنګه یاستئ؟ جوړ یاستئ؟ خیر خیریت ده؟ مهرباني وکړئ، مهرباني، مهرباني. ګرانو مسلکانو، خبر راغلی چې د خاورې او د وطن دښمنان غواړي چې په ښار کې باجت ورانوونکي اعمال سرته ورسوي. د دې د مخنیوي په خاطر موږ او تاسې باید د هیڅ ډول زیار سرغړونه ونه کړو، او که د سر او ځان په قیمت مو هم وي. محترم مدیر صاحب، موږ تاسو ته اطمینان درکوو، موږ هر ډول وظیفوي آمدګي لرو. انشاءالله د خدای په توکل د دښمن ټول خصمانه اعمال خونسا کوو، او د هیڅ ډول فداکارۍ نه دریغ نه کوو. مننه امیر صاحب، د ستاسو د هر ډول آمادګۍ نه. وطن د ستاسو په شان با احساس او وطن پرستو پولیسو ته ضرورت لري. موږ باید هر څه زر خپل عملیات شروع کړو، تر څو چې دښمن ونشي کولی چې خپل خصمانه عمل سرته ورسوي. ګلالۍ، چپ شه. زما په خیال کې دا نه راته چې ته به داسې غلط قدم پورته کړې. لاله، فایل غلط شړې نه دی. چپ شه، د دې ټوله وینه ګنده ده. د دې پلار د ملت قاتل دی. او زما پلار خو د دې خاورې دښمن دی. ته کوم سمې؟ ته هم د هغه ملګری یې کنه؟ ما ټولې غلطې لارې پرېښې دي، او ته زما د خور وژل غواړې؟ زه به د هغې نه مخکې تا ختم کړم. دا د څه وکړه خورې؟ سهیل ډېر خفړې دی، د هغه وطن سره ډېره مینه ده. او زما د هغه له چاپخانې ته یې بوځو.
ډاکټر صاحب تاسو فکر مه کوئ، د بیمار حالت هم ښه دی. تاسو کولی شئ چې خپل مریض لس دقیقې بعد په ریکوري کې وګورئ. بله زه، ته څوک یې؟ زه هغه بدنصیبه مور یم چې په تا مې خپل زوی خرڅ کړی و. ته هم هغه یې؟ خو زما زوی څنګه دی او چېرته دی؟ خورجانې، زوی مو روغ رمټ دی، سیمن سب دی، یو څو دقیقې بعد دلته راځي. تا ته به یې دروغ یم، ته دلته څه کې؟ زما لور زخمي شوې ده، یعنې پوښتنې نه راغلې. لور دې روغه رمټه ده، تاسو درځئ زه دلاور راولم. خورې دې ته به څه نه وایم، خو ته ته به د خپل پلار سره نه اوسېږې. ما ته منظوره ده. دا بلې لورې؟ دا پسې لورې؟ هېڅ نشته مورې، و جوړه یې. سمې دا خبره واه. ښه وایه، څه وایې؟ سمیره، ته د دې ځای نه ځه، هسه نه چې ما د پلار کسان په تا باندې حمله ونه کړي، ځکه ته د هغوی کار نه کوې. هغوی سخت په غوسه دي. غوسه دې وي؟ ته هېڅ مه وایه، زه دلته یم، ته ځه. ښه مورې، زه ځمه چې کار لرم. ته چېرته ځې؟ ستا ورور روان دی دلاور، کوم چې ما خرڅ کړی و. بیا به ورسره مخ شې، ته ځه سمیره. خورجانې، وګوره څوک مې درته راوستو. ستا زوی دلاور خان. زما زوی دلاور؟ تاسو ما ته نږدې مه راځئ، تاسو زه خرڅ کړی یم. ته زما مور نه یې، دا زما پلار ده. داسې مه وایه زوی، داسې مه وایه. هغه وخت زه ډېره مجبوره وم، ما څه کړی وې؟ زویه، دا رښتیا وایي، هغه وخت کې دا ډېره مجبوره وه. په دې مسله کې د دې هیڅ قصور نشته. په هغه وخت کې ما د دې مجبوریت نه استفاده اخیستې وه، که نه ته په ما نه خرڅولې. مور جانې، السلام علیکم ورور، غواړم چې تاسو سره کار وکړم. نه، زه تا ته کار نشم درکولی. ستا مخامخ دیوال باندې تصویر لګېدی، په تا باندې 5 لک روپۍ انعام دی. السلام علیکم ورور، که ما ته چیرته کار راکې؟ زه تا ته کار درکولی نشم، ستا عکسونه په دیوال لګېدلي. السلام علیکم وروره، که ما ته کار راکې؟ ای یو نوزر سړی شناخته سوی یو، د تا عکسونه په بازار کې چاپ شوي، تا دکار چېرې ځي؟ Thank you.
خوشاله به ولی نیم بعد شلو کلونه ما خپل مور او خور پیدا کړی دي دا سوې ستا مور ستا خور او مور او خور می سلما ته خبر نه چې ډاکټر صاحب دما پلان نه ده زه مور د مجبوریت په ډاکټر صاحب خرج کړم سو خرج کړې وی او نو نه ډاکټر صاحب ما ته راو خو ده ډاکټر صاحب بلر جان ما ته ډیر مینا راکړي اخ ډیر یو خسړی ده دا خو ډیره ښه خبره ده چې تا ته خپل مور او خور میلو شو هغو زه کور ته به ولم مخکې دې نه چارته لاړ شم ما دا زیری تا ته راوړم دا خو زه ډیر خور کړم زه هم ستا په خوشحالۍ ډیره خوشحاله شم اوس مې ارمان ده چې خپل ورور وګورم شرابت ژوند هم خوښ نه شو مونږ ډېر مجبور شو چې بیا تا ته راغلو مونږ ته پیسې پکړه زمونږ کاروبار د چا مجبوري نه مني خو مونږ پیسو ته ډېر زیات ضرورت لرو
پیسې واخله خو زموږ کار وکړه مونږ ته منظوره ده نن باید دماکه وکړي مونږ ته منظوره ده نو بیا وی مارکیټ کې دا بم کېدی او پوره 5 لکه روپۍ واخلې دې بیک بم دی واخلې پیسې بیا واورئ په دې بیک کې ستاسو 5 لکه روپۍ هم دي بیا ځئ اللهم شاء ګودالې هغه روته چاته دی مورې ما له لاله راه
موري لکار میو او نازیا چیرته ده لالا هغه لوی مارکیټ ته تللی ده خدا راوی لوی مارکیټ ته بلی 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 اوزا نازیه زویم را نواخست او خزم را نواخست تاسو می زویا دا کار چه پا ما چا کرده ده قسم می ده پخده وی چه زبا ده حقی نسل تبا کوما موری تو بلی جاڑی زمی دورو دیدن تر آغلی سلمان می مثال سر راوسته ده زویا ستا رو Thank you.
دا زما ورور نه ده نه مورې دا د وطن او د خاورې دښمن ده دا د افغان نسل د بینوي دا یو قاتل ده او ما خپل نسل په خپله تباه کړی دی زه مجرم یم زه قاتل یم چا چې ما نه مجرم او قاتل جوړ کړی زه به د هغې خاندان تباه کړم ته د قانون مجرم یې ته د دې ځای نه نشې تللی خو نن زما مخې ته مه ودرېږه اوس هم وخت ده خپل ځان قانون ته وسپاره او د هغو مجرمانو ځای ماته وښیه قانون به د تا شه ساکمه کړي نه نه تر څو مې چې دا مجرمان نه وي ختم کړي ته ما نشې ګرفتارولی سمیرا دلاورا زما زامنو بله سلام علیکم بله سر زه سمیر تاکی هم خواه بله سر بله سر Come on.
اور بل کوم چې مړ کېدو ته حیران وي. دا هغه بې غیرته و څوک چې د پردو تور سره عزت لوټي. ساده ساده خلق او بیا خلق ساده خلق تا صفا صفا خبرې کوي چې تاسو ګناګر نه یاستئ نو تاسو په کور کې ګناګر څوک دی تاسو د کور دروازه یو ځل کومه بند شوې ده بیا غي کور ته څنګه راځئ شم غازی صاحب مونږ راغلو چې تاسو ته حق دروس بارو دغه غټي امز مطلب دا پوینو شم دلاورا